د دې بجټ پېښېدل زموږ د تاجر طبقې او عام دوسته بجټ په دې موږ نو سویلای چې په تجارت او خاص کر د اکسپورت د پاره چې کوم زموږ سره د لسو کالو سم مسلسل وادي کیږي چې د هغه وادو په صورت کې زموږ د اکسپورت د وادو نه پر ځای کولو په وجه باندې نو زموږ د ملک ریوینیو نه جنریټ کیږي او زموږ د ملک ریوینیو چې جنریټ نشي نو هغه عوامو ته پیدا په یو صورت کې هم نشي رسیدلی. مثلا کچیر دی په بازو شانو کې و عوامو ته د مختلف شانو باندې سبسډي ورکولای شي او سبسډي ورکوي داغه سبسډیانو صورت کې کچیر دی په ملک واقعي ش بجټ وغواړي داغه په صورت کې دی مثلا داغه سبسډي دا دغه پیسې دی پر انډستریل زون باندې ولګي او په دې بجټ کې د یو زون د پر اعلان هم نه دی سوي چې زموږ په ملک یو ښه زون جوړ شي په مختلف شهرو کې په مختلف ډیسټریک کې د خلکو د پلاو بهبود او د ملک د معاشي انقلاب در وستلو د پاره د زون جوړېدل چې دغه ډېر انتهایی لازمي دي او زموږ پر ملک چې زون نشي جوړ او خلکو ته روزګار نه ورکول شي اکسپورت نشي زیات نو زموږ ملک ترقي نشي کولی چې ترقي نه وشي نو عوام به پریشان وي. د ایم ایف هم دا ډیمانډ دی چې ستا کوم امپورټ او اکسپورټ چې دی د دې چې کوم ترانزیکشن لیول دی دا باید سره برابر یا د اکسپورټ چې کوم لیول دی دا باید ستا هغې په ګروت کې روانې په مقابله کې د امپورټ نو چې د ده سره په خزانه کې پیسې نه وي امپورټ یې بند دی السیان په کراچي بندې دي ډالر د پاکستان سره څوک نشي استولی په دې نشي استولی چې ډالر ستنه او که چیرې ډالر واستئ بیا خزانه خالي سي 4.5 میلیونه ډالر هلته پراته دي یا عرب ډالره پراته دي نو دی دا نشي په دې توانېدلی چې دی د ملک وباسي ملک سره وډیوالیتوب ته روان دی. دوم د ده چې کوم د اکسپورټ لیول دی هغه چې کوم پاکستاني مصنوعات پاکستاني کمیډیټي سي دي چې دی دا بار ملک ته استئ د هغه کچه هم راټیټه شوې ده هغه په دې راټیټه شوې ده چې کوم سهولتونه اکسپورټرز زموږ چې کوم فیکټریانې دي په پاکستان کې دا اکسپورټران د داسې چې کوم مراعات غواړي هغه دی نور کوي نو ځکه د اکسپورټرانو چې کومه دلچسپي ده هغه په دې کې ختم سبله. دومه ده چې کله دا بیلنس نشي برابر ګروت نه وي ریوینیو نه جمع کیږي په سټیټ بینک کې د فارن اکسچینج زره مبادله ذخایر ته نه لري نو تو خپل لاس کې هیڅ نشي کولای ته په سیاحت کې څه کولای شي هیڅ نشي کولای ته و تعلیم ته هیڅ اهمیت نشي ورکولای ګروت نشي ورکولای ته و عام ولسته عام ولسته هم ګټه نشي رسولای دغه و د چمن د سوداګریزي خونی غړې اس دې د مرسته وویل اس په دغه بجټ سکم دې دې سکم ته مزین درلو د لست تجاران تاجران سوداګر ته به حکومت پاکستان کم مرات ورکی هغه دې نکی ویني په دغه بجټ کې سعودي ته حکومت باید په دغه بجټ کې اعلان کړی وای. نعمت الله سرحدي وی وی ډیوا ټی وی چمن.